بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستان میں تے ٹیر یو خبر راوڑے دوستان لے کسرنگ اس تو من پرون یو ویڈیو کی دا ویلو چے دا افغانستان او دا ہندوستان چ کم اول ٹیسٹ لو بدا غو پ جون میاش کی گی قلائے تاریخ لا اعلان نو چے پ کم تاریخ بکی گی دوستان انہوں نے تاریخوں میں اعلان شو زو پتہ سو پدی حق لو باندھی ہوا ہے مان نو دین مخ کی بلتان تا سو ہوا ہے مک چرتا سو من دا چینل نہیں سبسکرائب کرے نو مہربانی ہو کے دا چینل در سر زمونگ سبسکرائب کے اور سر دا بل آئیکن بانے ہم کلک ہو کے نو چھتا اس تو زمونگ آرہ ویڈیو ٹولو دا مخی در رسی گی نو دوستان رازون نن پا ہندوستان کے یہ وڈیر مہم اگنڈا ہو شد افغانستان کرکٹ بورڈ دو چکم کارنندان ہو گوین پا کے ہم ونڈا ہو کھڑا لڈے رز بردستا ہو اگنڈا ہو او پا دے کے فیصلہ ہو شد دوستان ہو دا بی سی سی آئی دے طرف دا ہندوستان چکم بورڈ مشران دی اگوی طرف دا فیصلہ ہو شلہ چی ہندوستان با اول ٹیسٹ لو با پا جون کے خوما اول خو پتل گوا چی جون کے بکی گی جون میں آش کے خلائی تاریخون نوی لان اگوی دا ہوئے لے چی ہندوستان با اول خپل ٹیسٹ ہسٹوریکل چکم ٹیسٹ لو با تاریخی لو با با دے افغانستان سر پا چو لسم جون نواخ لطر اتل لسم جون پوری بدا لو با وشی دوستانو نو چو لسم جون بانی بدا لو با شروع کی گی او دا رس چکم دے دا وڑو کی اختر زمان پا خیال چی اول اور رز رازی نو دواړه مبارک مبارکان تاسو ته ټول د مخې دوستانو او هم دغه شان دوستانو چې لکه تاسو ته موږ ویلو هم چې په بنګلور ښار کې به دا لوبه کیږي او د دې چې کوم ګراوند دی هغه به هم تاسو ته یو څه موده پس وروسته ووایم چې دا به په کوم ګراوند کې کیږي نو دوستانو دا یو ډېر زبردست خبر دی د افغانستان د کرکټ دپاره او الله دې وکړي چې دا لوبه د افغانستان ټیم وګټي د هندوستان نه نو دې سره به داسې شي دوستانو چې د افغانستان چې کوم ټیم دی دا به د آی سی سی په چې کوم نظر دی هغوی کې به ډېر مخکې لاړ شي او انشاءالله بیا به نورې داسې لوبې به ورکوي نو دوستانو ډېر یو زبردست خبر دی الله دې وکړي چې همداسې وشي او غواړو چې الله دې همدغه طریقې سره دا د افغانستان ټیم مخکې بوزي نو دوستانو دا وه زمونږ د نننۍ ورځې ویډیو تاسو ته مونږ هم ویلي هم مخکې چې یو ویډیو کې چې جون میاشت کې به کیږي خو له تاریخونه نه ویل نه تاریخونه تاسو ته مونږ ویلي چې څوارلس جون باندې به دا شروع کیږي لوبه او اتلس جون باندې پورې به دا لوبه جاري وي نو دوستانو ډېر یو په زړه پورې خبرو دا تاسو ته مونږ ویلو نو الله دې وکړي چې تاسو خوشحاله او یہ نو دوستانو هغه سٹیڈیم باره کې تاسو ته مونږ وی چې دا به سٹیڈیم به د چینی سویم سٹیڈیم په نامه بنگلور کې سٹیڈیم دی په هغې کې به دا چې کوم لوبه ده تاریخي لوبه دا به ترسره شي نو دوستانو دا یو ډېر په زړه پورې خبر دی او افغانستان ته پکار دی چې اوس نه داسې لوبغاړي وټاکي چې ښه لوبه وکړي او ورباندې اوس نه کار وشي نو دوستانو دا یو ډېره په زړه پورې ویډیو او ډېر په زړه پورې خبر والا دی چې تاسو خوښ شوی